دا سپیشل خدای پرنامه زموږ د نن شپې خبري ساعت ته ښه راغلاست. نن یکشنبې دا 1401 هجري لمریز کال د کب د میاشتې 19مه چې له 2019 میلادي کال د مارچ میاشتې له 10 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو غټ ټکي. د سولې مشورتي لویې جرګې د ځنډېدو په اړه د محمد حنیف اتمر غبرګون د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو نومان محمد حنیف اتمر وایي چې ولسمشر باید توضیحات ورکړي چې جرګې د څه لپاره جوړوله چې اوس یې په اړه چپتیا غوره کړې. در مورد جرګه باید اونا توضیح بدن که هدف و مرامشان از جرګه چی بود. دا سولې د اجماع په اړه د ولسمشر هیله مندي ولسمشر غني وایي کومه اجماع چې اوس د سولې په اړه جوړه شوې تر دې وړاندې بېمخي نه ده. امروز قوت تنده ایست که در اجماع صلح زنا کل زنای افغانستان آمد. دا حکمت لخوا ملي شورا ته د استازو د ورتلو مخنیوی همایون همایون وایي کله چې دوی غوښتل د ولسي جرګې دروازه پرانیزي د حکومت د لور اجازه ورنه کړل شوه. خلاف تمام قوانین قانون اساسی قانون حقوقی کشور یک قوه فلج است، قوه مقننه فلج است. له مادې سره د اوسپنې ویلي کولو شرکتونو د مخکېدو ګواښ. د اوسپنې د ویلي کولو شرکتونو ټولنه وایي چې د زړو اوسپنو قاچاق او په کمه بیه د اوسپنې واردات کورني شرکتونو له ماتې سره مخ کړي. او د پاکستان له لومړي وزیر نه د ایران د ولسمشر غوښتنه حسن روحاني له پاکستانه غوښتي چې د ترهګرۍ پر وړاندې اقدام وکړي. اوس هم پوره خبرونه زه فریدالله محمدی یم. محمد حنیف اتمر مشورتي لویې جرګې د ځنډېدو په غبرګون کې وایي ولسمشر باید توضیحات ورکړي چې د جرګې له جوړولو یې موخه څه وه چې اوس یې پر وړاندې چپتیا غوره کړې ده. ورته مهال د سولې عالي شورا وایي چې مشورتي لویه جرګه به په راتلونکي هجري لمریز کال کې جوړه شي خو تر اوسه یې کره نیټه نه ده معلومه. دغه اداره وایي چې ولسمشر تر اوسه د سولې مشورتي جرګې د جوړولو د کمیسیون په اړه فرمان نه دی صادر کړی. مشورتي لویه جرګه د راتلونکي کال تر ناڅرګندې مودې ځنډول شوې ده. د سولې عالي شورا وایي تر اوسه د دې جرګې د جوړېدو وخت روښانه نه دی او دا بنسټ د ولسمشر د فرمان په تمه دی. دغه بنسټ وایي په دې لویه جرګه کې په ایران او پاکستان کې د افغان کډوالو د ګډون د څرنګوالي په اړه هم سلا مشورې روانې دي. کار کن بتی پیش نمیره و گونه نرمالش پیش میره مثل گذشته و ما تنها منتظر کمیسیون تدویر لوی جرگه هستیم و کمیته بررسی که تاریخ جدید اعلان بکنند. یو میاشت مخکې ولسمشر د سولې د عالي شورا دارالانشأ رئیس ته حکم کړی و چې د کب په 26مه نېټه د دریو ورځو لپاره مشورتي لویه جرګه جوړه کړي خو د هغه څه له امله چې نامناسبه هوا بلل کیږي تر ناڅرګند وخته دې جرګې جوړېدل ځنډول شوي دي. در مورد جرګه باید اونا توضیح بدن که هدف و مرامشان از جرګه چی بود، چی میخواستن و چرا آل در موردش خاموش هستن. په دې لړ کې یو شمېر نور کسان هم ولسمشر په دې اړه په سیاسي لوبو تورنه وي. وخت کې مصارف شان نه پرداختند و یا پالیسی شان ایجاب نکردن و مجبور شدند که پس حرف خود پس بگیرند و در مقابل مردم افغانستان و در مقابل جامعه جهانی خود سران حکومت وحدت ملی همیشه زیر سوال رفتند و همیشه قانون اساسی افغانستان در اینجا نقض کردند. باید پروسه به شکل لازم شفاف و قابل اعتماد باشه که هیچ گروه سیاسی یا شخص سیاسی به نفع سیاسی خود از او استفاده نکنه. در ځینی سرچینې وایي د ولسمشر لخوا به ډېر ژر دغه فرمان صادر شي. ولسمشر غني ویلي و چې په دغه لویه جرګه کې به له طالبانو سره د سولې په خبرو کې د افغان دولت سری کرښې روښانه شي. ولسمشر غني وایي د سولې په اړه چې کومه اجماع اوس رامنځته شوې تر دې وړاندې هیڅکله هم نه وه جوړه شوې. ولسمشر چې په ارګ ماڼۍ کې د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت جوړه شوې غونډه کې خبرې کولې وایي د ملي یووالي حکومت په موده کې ښځو ته زیات شمېر کاري فرصتونه برابر شوي دي. نوموړي زیاتوي حکومت با عزته سوله غواړي.
اجرایی رئیس عبدالله عبدالله په دې ناسته کې د ښځو له مشرو غوښتنو په ملاتړ ټینګار کوي او وایي د ملي یووالي حکومت پر مهال میرمنو ته بنسټیز کارونه شوي دي. ولسمشر غني وایي په هیواد کې میرمنې له ستونزو سره مخامخ دي او بېوزلي د ښځو لویه ستونزه بولي، خو نوموړی د ملي یووالي په حکومت کې د ښځو ونډه د پام وړ ګڼي. تا فقر زن افغان مورد توجه کلیدی ما قرار نگیره و تا کاهش فقر و امهای فقر یک هدف کلیدی ملی ما قرار نگیره، زن افغان محروم خود. د ښځو چارو وزیر په دغه ناسته کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالي د کمښت او همداراز د حکومت د لاسته راوړنو خبره کوي او د حکومت له مشرانو غواړي چې د سولې په خبرو کې د ښځو بریاوې خوندي کړي. زنان به عنوان نیمی از پیکره جامعه مصمم هستند تا نگرانی هایشان مورد توجه قرار گرفته و نمایندگانشان در گفتگوهای صلح حضور فعال داشته باشند. خوج رئیس په داسې حال کې چې د ښځو د لاسته راوړنو پر خوندیتوب او له هغوی پر ملاتړ ټینګار کوي، زیاتوي د سولې په خبرو کې به د ښځو غوښتنې هیرې نه شي. حکومت وحدت ملی ما خودم متعهد به تطبیق آرمان های مردم افغانستان و خواسته های زنان کشور ما در چارچوب قانون کشور میدانیم. د ملي والی حکومت مشان که څه هم د ښځو پر وړاندې د ستونزو په اړه اندېښنه څرګندوي، خو وایي په دولتي ادارو کې د ښځو د ګمارلو، د دوی لپاره د زده کړو د زمینې د برابرولو، په امنیتي ځواکونو کې د فعالیت او د ښځو د اقتصادي ودې په شان بنسټیز کارونه شوي دي. د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو نوماند ګلبدین حکمتیار وایي د سولې هغه خبرې اترې به نتیجه ورکړي چې اوس مهال په دوحه کې روانې دي. نوموړي وایي طالبان مجبور دي چې د سولې بهیر سره یو ځای شي. کاغلی حکمتیار زیاتوي چې کیدای شي طالبان د افغانانو ترمنځ خبرو اوربان له افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتلو مهالویش برابرولو د ټاکنو د ترسره کېدو په اړه هوکړې وکړې. نوموړی ټینګار کوي چې په راتلونکي ولسمشریزو ټاکنو کې به له هیڅ نوماند سره ایتلاف ونه کړي. روزای سختی را سپری کردیم. ګلبدین حکمتیار دی ولوی او نفوذ لرونکی ګوند مشر دی، خو کابوی ونی منسیزه د هیواد په بیلابیلو سیمو کې پټ ژوند کړی دی. او شیزان د ولسمشری ټاکنو لپاره نوماند کړی دی او له دوو کلونو راهیسې د کابل په دارالامان سیمه کې په یوه کور کې په سختو امنیتي تدابیرو کې ژوند کوي او همدلته جومات لري او ځوانانو ته درس ورکوي او د هغوی امامت کوي. درو وضعیت ما باید به سنگر میرفت، حالا که وضعیت تغییر کرده به این وضعیت راضی استیم، بس آمدن به کابل راضی استیم، دستاورد ما قابل توجه و ملاحظه بوده. یو شمیر میرمنې چې د هغه لیدلو ته ورغلي د ولسمشرۍ ټاکنو او واک ته له رسېدو وروسته د نوموړي د پروګرامونو په هکله ترې پوښتنې کوي. اگر رئیس جمهور شدین انشاءالله برای ما خانم ها چیز مد نظر گرفتین، به چی اندازه آزادی برای ما میدین، به چی اندازه در حکومت، در دولت، در وزارت خانه برای ما سنگ داده میشن؟ نوموړی وایي چې هیڅکله د ښځو له زده کړو او کار سره مخالف نه و، خو وایي چې ولسمشرۍ څوکۍ باید د نارینه وي. کس از ما بپرسم که در بین این دو شخص علا سویه از لحاظ فکری جسمی چه کسی را ترجیح میتین که رئیس جمهور باشم؟ ما به مرد رای میدم. فکر میکنم که نسبت به زن مرد شایسته تر است برای پست. ګلبدین حکمتیار تر ډیره خلک د یو دیکتاتور مشر په توګه ګڼي. هغه په کورنیو جګړو کې د کابل ښار د ورانولو مسؤول او د کابل قصاب بولي. کسان که خود قصابند دیگر را قصاب خطاب میکنند. کسان که در باره قصابای اصلی ساکتند بلکه از اونا حمایت میکنند، ستایش میکنند، اونا تهمت و اعتراض میبندند. ګلبدین حکمتیار په کندز ولایت کې زیږیدلی. هغه د کابل د انجینرۍ پوهنځي محصل و او په هغه وخت کې د مسلمانو ځوانانو سازمان غړیتوب درلود. ښاغلی حکمتیار وایي هیڅکله یې نه غوښتل په داسې کس بدل شي چې اوس دی. تولو نیوز داسې سندونه ترلاسه کړي چې ښیي دوه ودانیزو شرکتونو په ګډه د خوست هوایي ډګر د جوړېدې پروژې په داوطلبۍ کې بریالي اعلان شوي دي، خو د تدارکاتو ملي کمیسیون دغه قرارداد یوازې یو دغه شرکت ته ورکړی دی.
دغه سندونو پر بنسټ د هریرود ودانی شرکت چې اوس یې دا تړون ترلاسه کړی دی د داوطلبۍ پر مهال د کافی تجربې د نشتون له امله د سپتی اوغلو ودانی شرکت له تجربې ګټه اخیستې ده چې څېړونکي پلاوی دغه تړون دواړو شرکتونو ته به ګډه ورکړی و. د هغو سندونو له مخې چې تورینیوز ته رسېدلي دا تړون کابو 1 میلیارد افغانۍ ارزښت لري او هریرود او سپتی اوغلو ودانی شرکتونه د روان کال په زمري میاشت کې په ګډه د دغه تړون د داوطلبۍ ګټونکي بلل شوي وو. خو د روان کال د کپ لومړۍ نیټه د ملي تدارکاتو کمیسیون هریرود شرکت د دغه تړون یوازینی ګټونکی بللی دی. شرکت هریرود تجربه کاری از 381 میلیون افغانی است و شرکت ما سپتی اوغلو 1,375,700,000 تجربه کاری داره. امی باعث میشه که او به تنهایی قادر نبود به شرایط شرطنامه که دهی پروژه داوطلبی اشتراک کند. شرکت ما شرکت سپتی اوغلو باعث شد که شرکت هریرود بتواند دهی قرارداد در داوطلبی شامل شود. د تدارکات ملي اداروي د ملي تدارکات کمیسیون په وناسته کې د دغه تړون څرنګوالی چړلې او په حق له پریکړه کړی دم. بنا به درخواست به رئیس اجرایه ای شامل اجندای کمیسیون تدارکات ملی شد. د کمیسیون تدارکات ملی بالای ازی تصمیم گرفته شد و تصمیم اعضای کمیسیون تدارکات ملی من حیث عالی ترین مرجع تصمیم گیری در رابطه با منظوری رد و یا اعاده پروژه ها درباره ازی تصمیم گرفتن و تصمیمشانی بود تا این پروژه را به شرکت افغانی که به شکل جی وی با یک شرکت دیگه آمده به شرکت افغانی پروژه را منظور کردن. په اوسنی وخت کې د تولی نیوز د څېړنو له مخې د دغه تړون په داوطلبۍ کې څو نورو شرکتونو له هغې جملې د سټیټ کارپس په نوم شرکت هم ګډون کړی و او همدغه شرکت په دې بهیر کې اړوندو ادارو ته په شکایت لیکې د سپتی اوغلو او هریرود شرکتونو کاري مخینه هم تر پوښتنې لاندې راوستې ده. په بل سند کې لیدل کیږي چې د روان کال په سلواغې میاشت کې د ملي تدارکات ادارې په یوه لیک کې چې سټیټ کارپس شرکت ته یې لیکلی اعلان کړی چې د ملي تدارکاتو کمیسیون د خوست د هوایي ډګر د ترمینل د ودانیزو کارونو تړون بنایي دولتي شرکت ته سپارلی دی. نظام تدارکات هنوز در سطوح پایین معروض به مداخله هست و در سطوح بلند معروض به ملاحظات سیاسی هست و به همین علت هست که قراردادها در سطوح پایین با مشکل تطبیق روبرو میشن و در سطوح بلند با ملاحظات سیاسی همچنان تصامیم گرفته میشه. هریرود شرکت چې اوس د دغه تړون ګټونکی بلل شوی په دې حق له تولو نیوز ته له څه ویلو ډډه وکړه. د دې شرکت مسؤلینو زموږ تلیفوني اړیکو ته د قناعت وړ ځواب رانه کړ او همداراز زموږ د برېښنالیکونو په ځواب کې لیکلي چې دوې ورځې وروسته به په دې اړه ځواب ورکړي. په داسې حال کې چې د 2 ورځو په تېرېدو سره یې دا کار نه دی کړی. دا ولسي جرګې لومړی مرستیال وایي چې حکومت اجازه ورنه کړه چې د پارلمان دروازه خلاصه کړي. کاغلی همایون وایي سره له دې چې دوی اوس هم د قانون په اساس د ولسي جرګې غړي دي خو کله یې چې د شنبې په ورځ غوښتل د ولسي جرګې دروازه پرانیزي ورته اجازه ورنه کړل شوه. خو ولسمشري ماڼۍ وایي چې ملي شورا به د نوي استازو په راتګ سره پرانیستل شي چې اوس یې د دروازو تړل غیر قانوني کار نه دی. د ولسي جرګې لومړی مرستیال وایي له دې امله چې د دولت په جوړښت کې قانوني ستونزه رامنځته نه شي د جرګې ډیری غړو غوښتل د شنبې په ورځ ملي شورا ته لاړ شي خو اجازه ورنه کړل شوه. متحاتي پارلمان اجازه نه داده و خلاف تمام قانون اساسي قانون نافذه کشور یک قوه فلج است، قوه مقننه فلج است. اخو ولسمشری دفتر د ملي شورا پرانستل د ولسي جرګې د نوي غړو د کار د پیلېدو په شرط ګڼي. با حضور وکلای قبلی پارلمان افتتاح می شود به نظرم برای یک هفته و برای 10 روز ضرور نبود که پارلمان افتتاح شود. با توجه به اینکه به لحاظ حقوقی زمان حقوقی عمر پارلمان گذشته ما و شما منقضی شد. په دې لړ کې ټاکنیز کمیسیونونه د ولسي جرګې ټاکنو د پایلو د اعلان لپاره د هڅو خبر ورکوي. در می چند نشسته که رهبری هر دو کمیسیون با هم داشتن این موضوع سرشان بحث صورت گرفته و اونا هم کوشش دارد تا هر چه زودتر نتایج نهایی ولایات باقی مانده را به کمیسیون مستقل انتخابات روان کنند. در ولسی جرگ تاکنولا تر سرک دو کابو 15 میاشتی تیریگی خوتر وسه هم در اشپار سو تاکنیزو حوزو و روستای پایل نده اعلان شوی. نور خبرون حمله رو خوتر لند دمی و روسته.
دا خبرونو دوام دا راتونکو ولسمشریزو ټاکنو نومان محمد حنیف اتمر په خپل وخت د ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار کوي. ښاغلی اتمر وایي چې سوله باید د اسلامي نظام په اډانه کې رامنځته او جمهوري اسلامي نظام خوندي شي. دا ولسمشریزو ټاکنو دغه نومان د افغانانو ترمنځ په خبرو اترو ټینګار کوي او وایي چې د ښځو له ونډې پرته د سولې خبرې ورته د منلو وړ نه دي. د ولسمشری دغه نومان چې د یو شمېر میرمنو په ګډون ناسته کې خبرې کولې وایي په تیرو 15 کلونو کې د ښځو او ماشومانو په ګډون کابو 150,000 تنه مړه او ټپیان شوي دي. اینا حد اقل تعلق به 1,000,000 هموطن ما دارن. اثر از این بالای خانواده ها مخصوصا بالای زنان کشور نهایت عمیق است. ښاغلی اتمر د راتلونکو ولسمشرۍ ټاکنو ترسره کېدل حتمي بولي او په دغه ناسته کې ښځو ته هم ډاډ ورکوي چې د سولې په خبرو کې به د خلکو په تیره بیا ښځو په حقونو معامله ونشي. حتما برگزار میشه، باید برگزار شود. بر اساس قانون اساسی ما این نظام ما باید از رای اراده ملت به میان بیاید. بنان هیچ دیر نگران نباشین و همیشه ما روی این مسئله تاکید کردیم که صلح باید در چارچوب نظام جمهوری اسلامی افغانستان بیاید، یعنی جمهوریت و اسلامیت نظام حفظ شود بنان انتخابات حتمی است. اما سیاسیون مرد و بزرگوار ما که در اینجا هستند و اونایی که اینجا نیستن و صدای ما و شما را میشنوند و اما زنان مبارز و مقاومی که شما ها هستید، ای اجازه را به هیچ کس نمیتین که ما را به عقب بر بگردانند. ښاغلی اتمر پرته له دې چې د ولسمشر غنی نوم واخلي وایي ځینې کسان د ښځو د رایو د ترلاسه کولو په لټه کې دي او له همدې امله په هیواد کې یو شمېر میرمنو ته د ارګ په نوم پیسې ورکول کیږي. نور خبرونه تر دمې وروسته. دا خبرونو دوام. دا هرات ولایت یو منار د ړنګېدو په حال کې دی. کابو شل کاله کېږي چې دغه تاریخي منار د کیبلونو په مرسته ولاړ ساتل شوی دی چې اوس نور د دغو کیبلونو هم د منار د ساتلو توان له لاسه ورکړی. دا هرات ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست وایي چې دغه منار اوس کوږ شوی دی، کیدای شي په نږدې راتلونکي کې ونړیږي. ورته مهال د هرات ولایت ځایي چارواکي وایي چې د دغې منار د ساتلو لپاره بهرنیو کارپوهانو ته اړتیا ده چې له همدې امله یې له یونسکو سازمان څخه د مرستې غوښتنه کړې ده. هغه منار چې یو مهال د تمدن برمب و اوس کوږ شوی او د له منځه تلو له ګواښ سره مخ دی. دغه څلی هم د هیواد د څلورو لسیزو جګړو له ناخوالو خوندي نه دی پاتې شوی. دا منار چې د هرات په 15 منار مشهور دی نږدې شل کاله کېږي چې په دغو کیبلونو ساتل کېږي. هر روز حرکات منار پنجم نظر به سنسورهایی که بر روی منار نصب شده بیشترتر شده میره. کیبلها قابلیت نگهداری این منار را ندارد، چیزی که ما برآورد کردیم بیشتر از 80 تن این منار وزن داره و به هیچ عنوان توسط این کیبلها نگه داشته نخواهد شد و نگران این مسئله هستیم و به احتمال خیلی زیاد این منار در آینده بسیار نزدیک فرو بریزه. خود کوک شوی منار اتیاټ نه وزن لري، په دې وزن سره په دې وزن کې د رنګېدو احتمال متصور دی. در کنار همی منار یک دکل بزرگی ساخته بشه و توسط لین ها او به هم وصل بشه. البته ای به زمین وصل شده، قبلا لین ها وصل شده، ولی ای راه حل نیه چون ای به زمینه و خیلی قوه نمیتونه برداشت کنه. به همین خاطر اگر دکل ساخته بشه و به دکل وصل بشه خیلی بهتر میتونه او. دایره ځای چورکی وای چې دغه څلی ساتنه د بهرنیو متخصصانو همکاري ته اړتیا لري او له همدې امله په دې برخه کې له یونسکو سازمان نه د همکاري غوښتنه شوې ده. به خاطر حفظ و مراقبت و مستحکمکاری منار پنجم یک سلسله اقدامات در سطح محل انجام شده. نیاز مطلب متخصصین بین المللی در این راستا دخیل باشند که خوشبختانه با همکاری یونیسف بعض اقدامات صورت گرفته، اما نیاز به کار بنیادی در این راستا همچنان وجود دارد. د هرات 15 منار ته نږدې چې ویل کېږي د ړنګېدو په حالت کې دی، یو له ګڼې ګوڼې ډک سړک او د ودونو یو تالار دی. داسې اندېښنې شته که دا څلی ړنګ شي پر دې سربیره چې یو تاریخي اثر له منځه ځي د سیمې اوسیدونکو ته به هم ډیر مالي او ځاني زیانونه واوړي. اوس هم لنډه دمه لرو.
د خبرونو دوام. د ننګرهار په لالپورې او ګوشتې ولسوالۍ پاکستانی پوځیان د ډیورنډ کرښې له ها غاړې اوس هم توغندي توغوي چې دا چاره ښکاره پر افغان خاوره تجاوز بلل کیږي. ځایي استوګن وایي له کلونو کلونو راهیسې د پاکستانی پوځیانو له لورې د ډیورنډ کرښې له ها غاړې پر لالپورې او ګوشتې ولسوالۍ راکټي بریدونه کیږي چې له کبله یې زرګونه کورنیو خپل کورونه پرې ایښي دي. هم مهاله ځایي چارواکي د پاکستان د راکټیزو بریدونو پر افغان خاوره تجاوز کړي. په دې موټر کې د پاکستان د توغندیزو بریدونو له کبله یوې کورنۍ خپلې بسترې بار کړي دي او له لالپورې ولسوالۍ څخه په وتو کې ده. اوس هم د ځایي استوګنو پر وینا د ننګرهار د دې ولسوالۍ د ریناو پارچاو په ګډون په بېلابېلو کلیو پاکستاني پوځیان توغندي توغوي چې له کبله یې یوازې په دغه ولسوالۍ کې شاوخوا 4000 کورنیو خپل کورونه پرې ایښي دي. پاکستان د خوانه په منګ باندې بس راشاړ شولو بس رنینې راویستو رنې پرچاو ټول مخلوق یې راویستو دغه درې 4000 کوره راپاڅولو بس راته وویل چې بس ځان وباسه هغه سړی نر دی چې څوک دې ځای نه وځي او بس دا منطقه موږ ځان ته اوله کوو بس نیسوی دغه خبرې راسره وکړلې بس د هغې خوانه تغندي وو راشاړ کېدله اوس هم راولي او داسې کړي دي کورونه ټوله وار کړي دي بس د خلکو اوسېدو دغه پکې نشته ټول ختم دي او مرمۍ هم داسې را شروع کړي هره ورځ یې ولي او موږ هم دلته زیان نشته چې کوم ځای کې واړه. د ننګرهار لالپورې ولسوالۍ ولسوال هم د پاکستان له لورې توغندیز بریدونه مني او د نړیوالو اصولو خلاف عمل او پر افغان خاوره یې تیری بولي. دا خو واضح خبره ده چې دا د بین المللي اصولو د قومي اصولو د قومونو په وړاندې د ولسونو په وړاندې ښکاره تجاوز دی چې دغه کې دوی بین المللي قوانین زیات تر پخو لاندې کوي. نو دا خو واضح خبره ده چې پاکستان زموږ په خاوره باندې تجاوز پخو هم کړی دی اوس یې هم کوي. پاکستان د لالپورې ولسوالۍ د ریناو پارچاو سربیره پر ګوشتې ولسوالۍ او د کونړ ولایت پر بیلابیلو سیمو د ډیورنډ کرښې لاغې غاړې توغندي راتوغوي. د دې ترڅنګ په تیرو کلونو کې پاکستانی پوځیان د ډیورنډ کرښې له هغې غاړې دې غاړه 2 کیلومتره مخکې راغلي چې دا یې هم د نړیوالو اصولو خلاف عمل بلل کیږي. زیار یاد طلوع نیوز لالپورا. ولسمشر غنی وایي د سولې په اړه چې کومه اجماع اوس رامنځته شوې تر دې وړاندې هیڅکله هم نه وه جوړه شوې. ولسمشر چې په ارګ ماڼۍ کې د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت جوړه شوې غونډه کې خبرې کولې وایي د ملي یووالي د حکومت په موده کې ښځو ته زیات شمیر کاري فرصتونه برابر شوي دي. نوموړي زیاتوي حکومت با عزت سوله غواړي. ورته مهال اجرایي رئیس عبدالله په دغه ناسته کې د ښځو له مشروع غوښتنو په ملاتړ ټینګار کوي او وایي د ملي یووالي حکومت پر مهال میرمنو ته بنسټیز کارونه شوي دي. د همدې موضوع د څېړلو لپاره په سټوډیو کې راسره د کابل پوهنتون استاد کاغلی اسد واحدي صاحب ده. واحدي صاحب ستړي ماسي ډېره مننه کور ودان. ولسمشر وایي د سولې لپاره داسې اجماع جوړه سوې چې تر دې مخکې نه وه. څومره له دې خبرې سره موافق یاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته ټلویزیون کتونکو ته. له شک پرته اجماع شته مګر هر څوک سولې ته له خپلې زاویې یا د خپلو ګټو له زاویې ګوري. د سولې په تړاو اجماع شته. څوک چې په دې اجماع کې نه دي یا د دې اجماع خلاف دي خپله ولسمشر د ملګري د ټیم او د دوی ګټې دي چې هڅه کوي د سولې پر وړاندې خنډونه پیدا کړي د پروسه له ستونزو له خنډه ځنډ سره مخامخ کړي او په دې تړاو عامه ذهنیت خراب کړي متضادې مبهمې او د سولې ضد خبرې وکړي. ښه په دې کې په کور دننه به ځینې نور کسان هم تشویشونه لري یا به ځینې نور اړخونه هم د سولې ته ورګټ شوي وي همکاري به کوي. البته په دې کې به یوه برخه داسې کسان وي چې هغوی به د خپلو شخصي ګټو لپاره مګر له شک پرته داسې کسان هم شته په کې چې هغه په رښتینې معنا د سولې لپاره د دې ملاتړ کوي. یعنی په کور دننه هم خو سوله پخوا هم خلکو غوښته اوس یې هم غواړي. په سیمه ییزه کچه هم پخوا هم ځینې داسې هیوادونه وو چې د سولې غوښتنه یې کوله اوس به هم وي اوس هم شته مګر په هر حال دوی افغانستان کې دغسې سوله غواړي چې هغوی د دوی چې هغه سوله د دوی ګټې خوندي کړلی شي داسې یوه سوله چې پکې دوی خپلې ګټې خوندي وګڼي. امریکایانو هم پخوا د سولې خبره کوله اوس چې کوي هم دې مسلې ته د خپلو ګټو له زاویې ګوري نه هغه سوله چې افغانان یې تعریفي یا افغانان غواړي. په دې کې چې څوک اوس یو عجیب غریب دریځ لري داسې یو دریځ چې سړی نه پوهېږي یا ښه ده چې ووایي چې پوهېږو
چې هغه د افغانستان د ګټو لپاره نه دی، د افغانستان د سولې او ثبات لپاره نه دی، د افغانستان د ښه راتلونکي لپاره نه دی، فقط دې لپاره دی چې څه ډول 15 کاله نور په واک کې پاتې شي. هغه د ولسمشر غني دریځ دی. وحید صاحب، ولې ستاسو په اند باندې ولسمشر داسې یو دریځ خپل کړی ده؟ د دې تر څنګ آیا غواړي صرف حکومت 15 کاله لپاره نور ډېر واضح که تاسو د خبرې ګورئ دا یې ډېر واضح وایي چې نور د راتلونکو نورو 15 کالو لپاره ولسمشر یم. کله چې دی دا تا ته وایي چې طالب دې راشي ما سره د صندوق کې معلومه کړي رایه انتخابات به کوو، نو طالب دغه شی منلی چې طالب دې سیستم و د ماحول ته راتللی، نو جګړه یې ولې کوله؟ خو نو معنا یو شی باید بدل شي چې بیا طالب راشي، اما داسې نه چې ټول هر څه له لاسه ورکړل شي. نو معنا داسې دی چې طالب خو نه راځي چې تا سره په دغه انتخاباتو کې ګډون وکړي. نو که طالب دې انتخابات ته راتللی ولې مخکې؟ نو طالب څه غواړي؟ طالب غواړي چې هر څه تغییر وکړي. طالب غواړي سیستم تغییر شي، طالب غواړي امریکایان له افغانستانه ووځي، طالب غواړي دوی دلته امتیاز ترلاسه کړي. سیستم څخه مهدف نظام ده؟ له شک پرته طالبان به په دې اړه د اساسي قانون په اړه ملاحظات لري، دې سره موافق نه دي، د ډېری قوانینو په اړه ملاحظات لري. د بیلګې په توګه کوم قوانین؟ مثال ډېر واضح د اساسي قانون په اړه د نور خو فیصله د اساسي قانون په رڼا کې جوړ شوی، اساسي قانون سره مشکل لري. ډېر واضح وایي چې موږ له دې قانون سره مشکل لرو. نو چې کله هغه تا سره اساسي قانون نه مني انتخابات، دغه انتخابات چې د دې قانون پر اساس کېږي، او بیا دا انتخابات خو هر ځل تر بل ځل شرمېدلي انتخابات وي. موږ هر ځل له یو شرم نه خلاصېږو په بل شرم اوړو، تر دې پر بدتره شرم اوړو. د تېرو ولسمشریزو ټاکنو غم لا خلاص نه و، د هغو له شره لا خلاص نه و چې د ولسي جرګې ټاکنې پرې راورسېدې، له د هغو بدبویۍ نه لا خلاص نه یو چې اوس به بیا له داسې ټاکنو سره چې سر له اوسه یې کمیشنران هم هغه کسان ورته ټاکلي چې یعنې سر له اوسه یې تصویر کتلی شي، او حکومت هم سر له اوسه د درغلۍ د صندوقونو د ډکولو پلان لري. نو داسې انتخاباتو ته خلک راغواړي، درته وایي چې راشه. تاسو یوه خبرې ته اشاره وکړه چې طالبان بدلون غواړي. آیا تاسو د پوهنتون د یو استاد په صفت باندې غواړئ چې بیا هم 2001 کال څخه پخوا مودې ته ولاړ شي؟ اول خو دا ډېر واضح نه دی چې 2001 ته پخوا ګرځو، کنه طالبان هم دا خبره کوي، نړۍ هم دا خبره کوي. نو کله چې طالبان نظام نه مني، اساسي قانون نه مني، ستاسو په خبرې مطابق ټاکنې نه مني؟ ګورئ، زه خپله د قانون د اساسي قانون له ډېرو مسایلو سره موافق نه یم. په دې هیواد کې ډېر نور کسان هم شته چې د اساسي قانون له مسایلو سره موافق نه دي، غوښتنه یې کوي که نه کوي، په ولسي جرګه کې ناستې کوي نه دي، په دې حکومت کې دننه کسان شته چې د قانون تغییر غواړي که نه، دا اجرایي رئیس د اساسي قانون بدلون غواړي که نه غواړي. نو خو قانون دی کېږدی وګورئ چې د خلکو د غوښتنو پر اساس پکې بدلون راشي. یعنې معنا خو دا نه ده چې که څوک د قانون بدلون غواړي نو فیصله ځمکه اسمان ته پورته کیږي، اسمان ځمکې ته راښکته کیږي. که دا قانون که دا تغییر معقول وي، کدا تغییر د افغانستان د خلکو د خدای نه معلومات شه، دا تغییر به څه ډول وي؟ نو خو په دې باید خبري وشي، په دې باید باس وشي، یعنی ته باید حاضر شې چې په دې باس وکړې. طالبان له حکومت سره خبرو ته حاضر نه دي، هغه وایي چې موږ له داسې حکومت سره د دوی په استعلا باندې چې لاسپوڅي حکومت تي موږ خبرې نه ورسره کوو. نو دلته خو په دې حکومت پسې یو چارایه ورکړې ده، دلته هم یو نظام موجود ده، دلته هم درې ګونې قوې موجودې دي، له دوی پرته بیا نو سوله پر څه معنا؟ نو کله چې طالب تا سره سولې خبرې نه کوي، وایي چې زه تا په رسمیت نه پېژنم، ته ولې بیا سولې چیغې وایي؟ خو ځکه نه کوم بل کار وکړه. کله چې هغه درته راځي، درته وایي چې زه نه منم، خبرې نه درسره کوم، ته بیا ولې وایي چې هر څه سم روان دي؟ که زه د دې حکومت مشر وم او طالب ما سره خبرې ونه کړي، ایا زما لپاره مناسبه ده چې زه وایم چې هر څه سم روان دي؟ دا نه نوی دی چې تر اوسه پورې د سولې پروګرام په تدبیر او دقت سره روان دی. نو چې تا سره خبرې نه کېږي، تدبیر او دقت پکې د کومه شو؟ یعنی زه چې وایم چې ولسمشر متضادې خبرې کوي، یو طرف ته طالب حاضرېږي نه تا سره خبرې وکړي، بل طرف ته ته راځې وایې چې هر څه په دقت او په عقلانیت روان دي، هر څه سم روان دي. نو چې سم روان دي بیا چیغې ولې وهي؟ که خراب روان دي ولې وایې چې سم دي؟ که سم روان دي ولې وایې چې خراب دي؟ بل نو خو متضادې خبرې دي. دا کړه یو ځل وایي ګوره، دا نه نه ویل چې د سولې په تړاو باید موږ ته تضمین راکړل شي. څوک باید تضمین درکړي؟ امریکا. نو خو تضمین خو د هغه شي نه غواړي چې دا سم روان وي، یا ته فکر کوي چې سم نه دي روان. په بله جمله کې وایي چې سم روان دي. که تضمین له امریکا غواړي، بیا ولې وایي چې د امریکا په نیت او اراده شک مه کوئ؟ که د امریکا په نیت او اراده شک نه کوي، تضمین دې څه شي؟ بل بله متضادې خبرې دي. بل دې موضوع ته ورځو چې نن په دوحه کې د 14 یا 14 ورځې لپاره خبرې روانې دي. یو نیوکه داده چې دا خبرې ډېرې پټې دي، ستاسو پر آن باندې ولې دومره پټې دي؟ اول خو یو شی چې سړی ډېر واضح او سری ووایي، هغه دا دی چې په دې خبرو کې متاسفانه له طالبانو سره، طالبان هم د افغانستان یوه برخه د افغانان دي، مګر د افغان استازی پکې نشته. یعنی دا زموږ
لیدنه زموږ له دیدنه پټې خبرې روانې دي او دا تر ډیره دا دی چې د امریکا او طالبان په څه سره جوړجاړی کولی شي. اوس امریکا طالبان خبرې کوي، په څه خبرې کوي؟ خو ظاهرا وایي چې موږ د بهرنیو ځواکونو پر وتلو او د چا پر ضد د افغان خاورې پر نه استعمال خبرې کوو. جزئیات څه دي زه نه پوهېږم، ته نه پوهېږې، ولسمشر نه پوهېږي. ښایي په ځینو مسایلو کې زما معلومات کوم معلومات چې زه لرم تر دې حکومت ډېر وي. اوس د یو مسؤول حکومت په توګه که مسؤول وي، که وایي چې زه د خلکو په اراده راغلی یم، حتی وایي چې زه د افغانستان په تاریخ کې اول سړی یم چې د خلکو په اراده راغلی یم، نو که ته د خلکو د ارادې تمثیل کوې نو خو یوه پروسه روانه ده چې ته پکې نه یې، خلک پکې نشته، ولې مخالفت نه کوي؟ ولې امریکا ته وایي چې په داسې یو پروسه کې دې ګډون کړی چې په هغو کې زه نشته یم پکې، د افغانستان د خلکو اراده نشته پکې، ولې دا خبره نه کوي؟ نو خو دا یعنې زموږ یو خو دا ده چې زه څه وایم، یو دا ده چې زما د ارادې یا د ولس د ارادې څرګندونه څوک باید وکړي؟ حکومت باید وکړي که نه؟ اوس حکومت څه کوي؟ د حکومت ما ته ووایي چې د قطر په خبر لس ورځو نه ډېر وشول چې خبرې روانې، اما دوی وایي چې هر پرېکړې چې کېږي باید له افغان حکومت سره وسي. نو خو دا خبرې دوه ورځې وروسته مخکې افغان حکومت وویل چې هر پرېکړه او هر لاسلیک چې کېږي له افغان حکومت سره، وروستی به بیا هم افغانستان حکومت ته راځي. څنګه به راځي؟ کله چې امریکا راځي له طالب نه غواړي چې ته به ماته تضمین راکوي چې د افغانستان خاوره د چا پر ضد نه کارول کېږي، له طالب به د څه شي تضمین غواړي؟ یعنې طالب یې واکمن حساب کړی ده؟ زه تاسو ته وایم چې کله د طالب نه تضمین غواړي، خو معنا یې دا ده چې واکمن دی، یا معنا ده چې واکمنوي یې، نو تضمین د څه شي غواړي؟ که زه د یو ځای واکمن نه وم، ته زما نه څه شي تضمین غواړې؟ په دې خاطر حکومت ولې ګور حکومت لګیا دی د دې په ځای چې د خلکو اساسي اندېښنو ته ځواب ووایي او د ریښتینې سولې ملاتړ وکړي. لګیا دی د خلکو سترګو کې خاورې اچوي، دروغ وایي، غلط معلومات ورکوي، متضادې خبرې کوي، ناسم معلومات انتقالوي. په دې خاطر اوس موږ نه پوهېږو چې په دوه کې څه روان دي. یو طرف ته خلک هیله مند دي چې خدای دې وکړي سوله راشي، امن راشي، ثبات راشي، بل طرف ته خلک یو علامه اندېښنې لري. اوس د اندېښنو ته باید څوک ځواب ووایي؟ د خلکو د ارادې یا د خلکو د خلکو ته ځواب ویونکی څوک دی؟ حکومت دی، ولسمشر دی. اوس د ولسمشر خلکو اندېښنو ته څه ځواب وایي؟ بلکې همدغه موضوع کې پاتې کېږو. یوه یېره دا ده له دې خبرو څخه چې داسې فیصله به هلته کېږي بیا به پر ټولو افغانانو باندې تپل کېږي، منل کېږي به، څومره له دې سره موافق یاست؟ زه یوه خبره ډېره واضح وکم، امریکایان پرګمټیک سیاست کوي، هغه د ارزښتو باس نشته پکې، د ګټو باس دی پکې. او هر ځای کې په هر عمل کې چې دوی ګټې وي هغه کوي. یاد ساتئ چې که د امریکا د ګټو تضمین وشي مطلق افغانستان طالب ته تسلیمولی شي، حتی هغه څه چې طالب وایم چې زه 2001 نه مخکې حالت نه ګرځم، که د امریکا ګټې خوندي شي امریکا حاضر ده چې طالبان هغه دورې ته وروګ د طالبان هغه دورې ته افغانستان وروګرځوي. بس دا د امریکا د ګټو باس دی. په لنډو ټکو کې دلته به بیا نو د افغانانو غبرګون څه بي او افغانان به څه کېږي؟ دوه بس ډېر واضح دي. یو دا دی چې زموږ د افغانانو باس دی، که موږ په دې حکومت حساب کوو، په دې چارواکو حساب کوو، مطمئن اوسېږئ له ولسمشر غني سره د خپلې 15 کلنې راتلونکې څوکۍ له غم پرته بل هیڅ غم نشته. کور که د ولس خبره وي ولس باید ودرېږي، ولس باید ووایي چې زه طالب مې ورور دی، ورسره خبرې کوم، سوله کوم. خو چې کوم حکومت جوړوو تا به زما د طالب دواړه په خوښه وي، کوم قانون چې موږ جوړوو د دواړه په خوښه وي. یو بل به په زور منل نه کوو، امریکایان دې له دې هېواده وځي، موږ سره جوړېږو. خو که په نظام تکیه کوئ، په ځانګړي ډول په ولسمشر غني تکیه کوئ، تباه یو. کوراوت د کابل پوهنتون استاد اسد وحیدی صاحب له تاسو نړۍ مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله. ډېره مننه. درنو لیدونکو اوس هم لنډه دمه لرو. دا خبرونو دوام د امریکا متحده ایالاتونو د طالبانو د استازو ترمنځ د خبرو اوږدېدو او د پایلو نه څرنګوالي یو شمېر هیوادوال په ځانګړې توګه میرمنې اندېښمنې کړي دي. د ښځو د حقوقو یو شمېر فعالینې وایي چې د سولې خبرو اترو سریوالی او په دغو خبرو اترو کې د میرمنو رول په نظر کې نه نیولو له هر وخت زیات دوی اندېښمنې کړي دي. په هیواد کې د ښځو د حقونو فعالانې د امریکا او طالبانو د استازو ترمنځ د 5م پړاو خبرو پر اوږدېدو او د دوو خبرو پر سریوالي اندېښمنې دي. داسې چې د هیواد په لویدیځ کې دغه میرمنې وایي افغان میرمنې د دغه بهیر د پټوالي او دغه راز د سولې د خبرو په بهیر کې د ښځو رول ته د نه پاملرنې له امله تر بل هر وخت اندېښمنې شوې دي.
خانم ها میان روی مذاکرات سال و نقش زنان در اینجا صحبت میکنن و انتقاد هایی که دارن، خواسته هایی که دارن، چالش هایی که صدر راه از اونا وجود داره را بازگو میکنن و احتمالاً شاید یک قطعنامه صادر بشه و این قطعنامه را یک تعداد از خانم ها انتخاب بشن و به مرکز انتقال بدن و در سطوح بزرگتر صحبت هایی داشته باشن. دو میرمنو د برابرۍ پر لور د سفر په شوار او د بیلا بیرون اندرتونو پر لور ولوسر وغوښتل چې د تیرو کلونو لاسته راوړنې نندري ته وړاندې کړي. جایگاه زن و حضور زن و نقش زن در آوردن صلح پایدار در افغانستان تضمین میکنه، چرا که زنها اگر از لحاظ اقتصادی توانمند بشن و استقلالیت اقتصادی به دست بیارن هم میتونن که در قسمت برنامه هایی که مربوط به موضوعات سیاسی باشه، موضوعات اقتصادی باشه، فرهنگی باشه، اجتماعی باشه، در تصمیم گیری ها سهیم باشن. بل پلو په افغانستان کې د پریکنده ملاتړ ماموریت عمومي مرستیال وایي که ښځې د سولې په خبرو کې رول ولري له مات سره د دغو خبرو د مخ کېدو احتمال به 46 سلنه وي. ما فکر میکنم مسئولیت از طرف حکومت هم است، در این مورد باید مثبت باشن، ما مثبت باشیم و حضور زنان زیاد کنیم و مسئولیت زنان افغانستان هم است که در این مورد صدای خود داشته باشه. پدې ورسوي کې د هیواد په بیلابیلو برخو کې میرمنو د سولې په برخه کې د افغان ښځو پر رول ټینګار کړی دی. بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. له افغانستان او هند وروسته اوس هم ایران له پاکستان نه غوښتي چې په خپله خاوره کې د ترهګرۍ پر وړاندې اقدام وکړي. د ایران ولسمشر حسن روحاني د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره په ټلیفوني خبرو کې ویلي چې تهران هیله مندي اسلام آباد په پاکستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې ګام اوچت کړي. دا په داسې حال کې ده چې نوې ډیلي وایي د پاکستان حکومت دې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې عملي ګامونه اوچت کړي. د ایران ولسمشر حسن روحانی د پاکستان لومړي وزیر عمران خان سره په ټلیفوني خبرو کې هغه ته ویلي چې د ایران د غډلې پر وړاندې د اسلام آباد د اقدام په تمه دی چې نږدې یوه میاشت وړاندې په یوه ځانمرګي برید کې د ایران د سپاهي پاسداران ویشت غړي ووژل. پرون د هند د بهرنیو چارو وزارت هم وویل چې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې لپاره د پاکستان د لومړي وزیر ژمنه باید عملي شي، څو په دې توګه د منلو وي. اوس به د پاکستان په تړاو د هغه د خبرو له مخې نه بلکې د ګامونو د اوچتولو له مخې قضاوت کیږي. د یوې اعلامې خپرول نه بلکې د ترهګرۍ د بېخملاو داسې له منځه وړل چې د منلو وړ وي. خو د پاکستان د اطلاعاتو وزیر وایي چې دغه هیواد د خپلو ګټو له امله د ترهګرۍ پر وړاندې اقدام کوي، نه د هند د فشارونو له امله. موږ دا کار ستاسو د خوښۍ لپاره نه کوو، دا کار په تاسو پورې اړه نه لري. موږ په 2014 کال کې د ملي اقدام یوه طرحه جوړه کړې وه او اوس دا طرحه عملي کوو. په دې لړ کې د هند او پاکستان کمیشنران په اسلام آباد او نوې ډیلي کې بیرته خپلو دندو ته ستنه شوي دي چې دا چاره د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترینګلتیاو د کمیدو ښودنه کوي. د هند او اسلام آباد ترمنځ ترینګلتیاوې له نږدې یوې میاشتې راهیسې پر هندي سرتیرو د جش محمد ډلې په ځانمرګي برید او د یو بل پر خاوره د دواړو هیوادونو له لوري په هوایي بریدونو سره زیاتې شوې. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. په پکتیا کې میرمنې وایي حکومت دې د دوی د لاسي صنایعو خرڅلاو لپاره ځانګړي بازار جوړ کړي تر څو دوی پخپله په مناسبه بیه خپل لاسي صنایع پکې وپلوري. په ورته مهال د پکتیا د ښځو چارو ریاست مسؤلانې وایي ډیری ژر به په دغه ولایت کې د ښځو لپاره ځانګړي بازار جوړ شي. نور حال زموږ د همکار عبدالحق عمري په راپور کې. دا د شپیتو تنو پکتیوالو نجونو بیلابیل لاسي صنایع دي چې دلته د نندارې لپاره کېښودل شوي دي. دغه پکتیوال نجونې د لاسي صنایعو لپاره د مناسب بازار له نشتوالي شکایت کوي. زموږ زیاتره خویندې دي چې د لاسي صنایعو په جوړولو کې ډېرې ستونزې ګاللې دي تر څو لاسي صنایع جوړې کړي، او دغه د لپاره د بازار موندنې لپاره یې دلته نن د لینکن ښوونیز مرکز کې نندارتون جوړ کړی و، او له دولت څخه مې هم دا تقاضا او هیله ده چې دوی په داسې شرایطو کې خپل توکي نندارې ته وړاندې کړل تر څو دوی ته بازار موندنه وکړي او د دوی دا هڅې بې ځایه لاړ نه. او
د پکتیا د خزو چارو ریاست مسولان وای حکومت په لټه کې دی ترڅو په دغه ولایت کې د خزو لپاره یو ځانګړی بازار جوړ کړي. جمهور پر رسمي حکم سره موږ ته یو جس پر رسوي چې لږ ترمیم کاری او د کار لپاره ضرورت لري دی باندې کار وسی ان شاء الله د پکتیا ولایت دغه ټول نوي ځوانانې دا به هلته بختي سي چې کارونو باندې دوی ته به د کاریابي زمینه سازي وسي. دوی ژمنه کوي چې په دغه بازار کې به ټولې سوداګرۍ ښځې وي. د دې یوه ګټه دا ده چې د موږ او تاسې هغه عنعنوي تاریخي دود و دستور چې ده چې کلونو کلونو دا سابقه لري یو دا پکې خوندي کېږي آینده نسلو ته انتقالېږي. بله فایده یې په دې کې ده چې تاسې د همدغه صنایع له لارې نه تاسې کولی شئ خودکفا شئ. دا یادونه ورده ولسمشر غنی پکتیا ته د خپل روستی سفر پر مهال د دې ولایت خزو سره په یو لیدنه کې ژمنه وکړه چې حکومت به په مرکز ګردیز کې د خزینه او سوداګرو لپاره ځانګړی بازار جوړوي. دا اوسپنې د ویلې کولو د شرکتونو ټولنه په هیواد کې د اوسپنې د ویلې کولو د شرکتونو لا مات سره د مخامخ کېدونه اندېښمنه ده. دا دغه ټولنې مسؤلین په قاچاقي ډول پاکستان ته د زړو اوسپنو لیشت په کمه بیه د ایراني اوسپنو راواردېدل په هیواد کې د اوسپنې د ویلې کولو شرکتونو د ورشکست کېدو لامل بولي. دوی وایي چې په دولتي تړونونو کې هم کورنیو تولیدي اوسپنو پر ځای وارداتي اوسپنو ته لومړیتوب ورکول کېږي. د اوسپنو د ویلې کولو ټولنې غړي وایي د هیواد بازارونو ته په ټیټې تعرفې سره د ایراني اوسپنو د وارداتو ترڅنګ پاکستان ته د زړو اوسپنو قاچاق هغه لاملونه دي چې د هیواد د اوسپنې د ویلې کولو کارخونې له لویو ننګونو سره مخامخ کړي دي. دوی وایي په اوسني وخت کې ایران هڅه کوي په بازارونو کې په ناسالمې سیالۍ سره اوسپنې په ټیټه بیه د هیواد بازارونو ته واردې او حکومت په لږ تعرفې د اوسپنې بازارونو ته وړاندې کوي. د ما خو به ولاړ شم د دو ملک نه دومره پیسې لرم چې د دومره مې سرمایه ګذاري کړي ولاړ شم خپل اولاد یو ځای وچلوم او دا ملک پرېږدم. اما دا ملک به آخر څه که د سرنوشت به د دو خلکو څه کېږي. یک تن قیمت سیخ گول در جهان فعلا بین 550 تا 600 دلار است که یا آورده در تیلتابیز گمرکات به 300 دلار. لابل خو فابریکه لرونکي خبرداری ورکوي که د حکومت لخوا ترې ملاتړ ونه شي ډېر زر به د هېواد د اوسپنې د ویلې کولو فابریکې وتړل شي. اخوا د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤلین په دې اړه داسې وایي. شکایتش تا رئیس جمهور رسید که فلان رئیس مفسد است، اینی مشکل برای صنایع ایجاد کرده. ولی باور کنین که او شخص از او پست تبدیل شد و بالاتر از او در یک پست بالاتر پس مقرر شد. فیصدی انگلاران و آهنگادر را از 5% به 16% بالا بردیم. هدف اساسی ما می بود که صنعت داخلی خود حمایه بکنیم. د اوسپنې د ویلې کولو ټولنې د معلوماتو له مخې په اوسني وخت کې په هیواد کې د اوسپنې د ویلې کولو په 10 فابریکو کې 450 میلیون ډالر پانګونه شوي او دغو کارخونو کابو 1200 کاري زمینې برابرې کړې دي. دوی خبرداری ورکوي د اوسپنې د ویلې کولو فابریکو د کارونو په ځوړتیا سره به د پانګو لویه برخه له منځه لاړه شي. سپورتی خبرونو ته ښه راغلاست. په بامیان ولایت کې د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت د هانډبال لوبې ترسره شوې. دغه لوبو کې د بامیان ولایت څلور لوبډلو ګډون کړی و چې په پای کې د پویا لوبډلې لومړۍ او اطلس لوبډلې دوهم ځایونه خپل کړل. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې په بامیانو کې د نجونو د هانډبال د منتخبې لوبډلې د غوراوي لوبې هم ترسره شوې وې. د افغانستان د نجونو بسکټبال ملي لوبډله له بوتان هیواد سره د دوستانه سیالیو لپاره دغه هیواد ته ولاړه. دغه لوبو ته د افغانستان بسکټبال ملي لوبډلې کې 12 لوبغاړي، یو روزونکی او یو هیات لاړل. تمه ده دغه سیالۍ سبا پیل او د روانې میلادي میاشتې تر 15 نیټې پورې دوام وکړي. خبری ساعت مو په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. تر بیا مو په لوی څښتن تعالی سپارم.